بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو زده کوونکو وګلالی ماشومانو، د نن ورځې درس ته ښه راغلاست. زموږ د نن ورځې درس د شپږم صنف د ساینس د انسان د هاضمې سیستم دی. دا دویم لوست دی، څلورمه پاڼه، او د موږ د ویډیو دویمه برخه ده. زما نوم صفی الله حکیمی دی، ستاسو استاذ یم. په تیر درس کې مو د کتاب د مجموع یو پیژندګلوی درلوده، او یو څو سواله مالته وو. ما تاسو سره وعده کړې وه چې نوي درس کې به هغه سوالونه زر تاسو سره تکراروم. ښه، یار به زه هغه تاته زر تکرار کړم بیرته بیا نوي درس ته لاړ شو. په پنځم ټولګي کې مو کوم موضوعات لوستلي وو او شپږم کې کوم موضوعات لولو؟ پنځم کې مو د ژوندۍ موجوداتو خواص، مادي خواص، شمسي نظام، غږ، مقناطیس، برخه، برېښنا وپېژندل، او میکروبونو، پرازیتونو او د یخلي په باره کې وغږېدو. سږ کال به موږ تاسې د انسان د بدن داخلي سیستمونه، ماده او ډولونه، حرکت، قوه او انرژي باره کې، او همدارنګه طبیعي زیرمې او ساري ناروغیو په باره کې غږېږو. دغه د تیر درس د ارزونې ځوابونه دي. اوس راځئ چې نوی درس سره شروع کړو. موږ به په لومړي فصل یا څپرکي کې د انسان د بدن داخلي سیستمونه لولو. ښه، سیستم څه ته وایي؟ تاسې ماته ویلی شئ؟ یو پنځه ثانیې تاسو ته وخت، ځان سره فکر وکړئ. سیستم د غړیو مجموعه چې یوه ټاکلې او مشخصه دنده ترسره کوي. د غړیو د انسان د وجود د غړي چې سره راټول کوي یوه مجموعه ده چې یو مشخص او معین وظیفه لري. نو ده ته موږ سیستم یادوو. صحیح ده. ښه، راځئ چې مخته ولاړ شو. په دې درس کې به موږ او تاسې د انسان د هاضمې سیستم په باره کې وغږېږو. صحیح ده. نو لومړی به راسو، اول خپل درس له مخې یو ځل مرور کړو، بیا به سره وینو چې نور څه لرو. تاسې ما سره په جګ آواز سره ولولئ. د هاضمې سیستم غذایي مواد هضم او جذبوي، او اضافي مواد یې له بدن څخه د باندې دفع کوي. د هاضمې سیستم له خولې، وچې غاړې، مرۍ، معده، کولمو او مخرج څخه عبارت دی. د ځیګر او پانکراس غدې هم د هضم په عملیه کې مهم رول لوبوي. په خوله کې ژبه، غاښونه او د لاړو غدې شاملې دي چې د خوړو په میده کولو او لندولو کې ارزښت لري. خواړه له خولې څخه د سړي د سرې غاړې له لارې مرۍ ته ځي، او له مرۍ څخه معدې ته ځي. معده یوه عضلي کڅوړه ده چې خواړه ترې یوه حده پورې ازموي او کولمو ته لیږدوي. کولمې له کوچنیو او لویو کولمو څخه عبارت دی چې خواړه په بشپړه توګه هضم او بدن ته د جذب وړ ګرځوي، او د خوړو نه هضم شوي اضافي مواد له بدن څخه باسي. ځیګر او پانکراس د معدې په څنګ کې پراته دي چې له کولمو سره اړیکې لري او د خوړو په هضم کې مرسته کوي. خو راګرم خواړه خوله، معدې او مرۍ ته تاوان رسوي. هغه خواړه چې سخت او ښه ژول شوي نه وي هضم ته ستونزه پیدا کوي، معدې او کولمو ته تاوان رسوي. که چیرې د هډوکي، لرګي، اوسپنې او نورو ټوټې له خوړو سره وخوړل شي نه هضمیږي، معدې او کولمې سوری کوي. د ککړو او ناوړو خوړو لپاره انسان ناروغه کوي. ښه، دا د متن درس وو. تاسو ځان سره دا درس یاره بیا هم په کور کې ولولیا. خو مخکې له دې نه موږ به تاسې به راسو، یاره به خپل درس تشریح کوي، به تاسې ته وخت درکړو چې تاسې ځان سره هم ولولئ. ښه، د هاضمې سیستم غذایي مواد هضم او جذب کوي. ښه، خواړه یا غذایي مواد څه دي؟ له هغو موادو څخه عبارت دي چې د حیواناتو او نباتاتو په واسطه مصرفیږي.
هغه مواد چې د انسان د حیواناتو او نباتاتو په واسطه او د انسانانو په واسطه مصرفیږي او د هغو له جذب او هضم څخه انرژي تولیدیږي. صحیح ده، هغه مواد چې انسانان حیوانات او نباتات جذبوي او له هغو نه بیرته انرژي ورته تولیدیږي، له هغو نه بیرته دوی ګټه اخلي، وده چټکوي، د بدن انسان جوړوي، وده چټکوي. چې هر څومره ډېر خواړه وخوري سړی د رشد او د ودې په وخت کې هماغومره یې وده چټکوي. صحیح ده، بدن انسان ورسره جوړیږي، روغیږي. د خواړه اساسي مواد له پروټینو، کاربوهایدریتو، شحمیاتو، مالګې او ویټامینونو څخه تشکیلیږي. کوم شیان دي خواړه؟ پروټین، شحمیات، کاربوهایدریت، مالګې، ویټامینونه. بیرته وایم، پروټین، بل شحمیات، کاربوهایدریت، مالګې او ویټامینونه دي. صحیح ده، دا د موږ غذایی مواد دي یا خواړه دي چې د همدغه په واسطه موږ انرژي د موږ بدن انرژي تولیدوي او د موږ د بدن د ودې باعث ګرځي او د موږ وده چټکوي. صحیح ده، له یاده مو نه وځي موږ پروټینونه، شحمیات، کاربوهایدریت، مالګې، ویټامینونه استفاده کوو د خپل بدن د ودې او صحت او د روغتیا لپاره. صحیح ده، د هاضمې سیستم له خولې، وچې غاړې، مری، معدې، کولمو او مخرج څخه عبارت دی. ښه، اول برخه د موږ د هاضمې سیستم خوله ده. کله چې موږ هغه شیان چې خورو هغه راواخلو، خولې ته یې واچوو، نو پس لغې به زموږ خوله کې نور سیستمونه دي. موږ په خوله کې غاښ، ژبه، د لاړو غدې لرو چې دغه موږ ته د خوراک او د خوړو د هضم او جذبولو کار آسانوي. اول په خوله کې میده کیږي، د لاړو غدې دالته تاسو وینئ، دغلته د لاړو غدې دي، د ژبې لاندې هم شته او د کام پاس هم شته. صحیح ده، او دغه د موږ ژبه چې ده مزه هم ګوري. دغه درې برخې چې دي، درې برخې موږ ته مختلفې مزې خازه بایتا ستدل ته تشریح کوم. صحیح ده، دغه درې برخې څه دي؟ دغه برخه، دغه برخه او دغه برخه. یعنی په مجموع کې دغه برخې موږ او تاسې د موادو مزه موږ ته راښیي. صحیح ده، او دغه برخه زموږ په دغه برخه کې زموږ د لاړو غدې شامل دي. صحیح ده، نو دا ول یاده مباسئ، موږ زبه درې برخه ویشل سوې ده چې هره برخه یې بېله مزه ګوري. صحیح ده، دا ول یاده مباسئ، دا حتمي ده. ښه، وروسته به څنګه کیږي؟ وروسته به دلته تاسو ته وګورو. ښه، په دغه تصویر کې ښه دغه دوه دانې د موږ د لاړو غدې دي، د لاړو غدې دي. صحیح ده، د لاړو غده څه معنی لري؟ د خپله غده څه معنی لري؟ غده هغه ساختمانونه دي چې د بدن دننه د کیمیاوي موادو ترشح او افرازاتو سبب کیږي. د موږ په بدن کې کیمیاوي مواد ترشح کوي. صحیح ده، غدې په مجموع کې موږ ډېرې نورې غدې هم لرو. د هغو نه دوه غدې د موږ په خوله کې د موادو د هضم او جذب سره کومک کوي چې موږ ته لاړې تولیدوي. تاسې به لیدلي چې چیرې یو خواړه مخې ته راځي او ډېر خوندور خواړه چې خولې معیارې اوبه ورته وکړي، دغه اوبه چې دي همدغه لاړې د غدې دغه لاړې ترشح کوي، افراز کوي. صحیح ده، موږ مغز داسې ترتیب شوی ده، داسې سیستم ورته جوړ شوی ده چې چیرې ښه شی وویني غدو ته امر کوي چې دلته ته باید لاړې طرف افراز کړي، ځکه چې اوس
نفر خوړو ته آماده ده. وروسته مری ده، مری د وچې غاړې نه همداسې وروسته را مواد رخلی او معده ته رسوي. صحیح ده، دغه زموږ معده ده. په معده کې د ښه عظم و جذب کیږي. دلته مو ولوستل، ګورئ بیا تاسو ته درښایم خواړه له خولې څخه د سرې غاړې له لارې مری ته ځي او له مری څخه معدې ته ځي. معده یوه عضلوي کڅوړه ده، ټوله عضله ده. صحیح ده، یوه کڅوړه ده، عضله ده چې خواړه په بشپړه توګه هېڅ شی نه پرېږدي او هضم او جذب کوي. ګورئ دا د خدای پاک ډېر غټ نعمت ده. ته اوس مثلا غوښه خورې، غوښه ورځې بیرته تا ته عضله غوښه همدغه هدف مې د معدې ده، بیرته تاسو ته همدغه مواد یا غوښه ده یا هر شی ده تاسو ته هضم کوي. یعنی غوښه غوښه هضم کوي، ډېر یو عجیبه طاقت د خدای پاک دی. وروسته له هغې نه د موږ و تاسې مواد له معدې نه ځي کولمو ته. دغه وینې تاسې دلته دغه او دغه زموږ کولمې دي. صحیح ده، دا کولمې وړې او غټې کولمې دي. صحیح ده، په اول کې چې معدې مواد هضم او جذب کړه وروسته یې کولمو ته لیږي او د کولمې په آخري درجه هضم کوي یې، وړکۍ کوي یې او مهم شیان هغه تغذیوي مواد چې دي له هغو نه رخلي او بدن ته یې ترې جذب کوي. او وروسته بیا د اطراحیه سیستم په واسطه باندې موږ دغه مواد اضافي مواد له بدن نه باسو. دلته موږ پانکراس هم لرو، پانکراس او جیګر. صحیح ده، دغه جیګر ده او دغه زموږ پانکراس ده یا پانکراس. پانکراس شی کوي، پانکراس او جیګر یو کومک کوي، کومک کوي د موادو د هضم او جذب سره. صحیح ده، نو دغه هم د نن ورځې درس ده. صحیح شو، تاسې دا مه هیروئ. یو بل تصویر هم دالته لرو چې په دې کې مشخصې کولمې، غټې کولمې او وړې کولمې ورخی. صحیح ده، دا هم ډېر مهم ده. موږ تاسې په دې باره کې باید پوه سو چې موږ څرنګه د موږ مواد څه خورو، غذایي مواد څنګه حل کیږي.